د آریانا نیوز قدرمنو لیدونکو سلام اسلام حجاب يم د زیر بنا د خبرونه په وړاندې کولو سره تاسو په خدمت کې قدرمنو دوستانو 15 جمعیو هیوادونو ل درویش میاشتو خبرو ورسته ل ایران سره د ایران د حکومت د هستوي پروګرام په اړه یو هوکړه ته ورسیدل دا چې د دغه هوکړه ته رسیدو سره ډیری هیوادونو په ایران کې د پانګونې او ل ایران سره ل ایران د بندیزونو د لری کولو په اړه هرکلی وکړ دا چې د ایران د بندیزونو په لری کېدو په افغانستان څه تاثیر ولري خصوصا په اقتصادي برخه کې د دغه بحث لپاره سره تاج محمد تلاش په پروګرام کې ده او ل سره به دغه موضوعات شریک کو تلاش سره پروګرام ته خرغ لاست مننه سلام تاسو ته او درناوی ستاسو ټولو لیدونکو ته محترم تلاش صاحب د 15 جمعیو هیوادونه ل ایران سره ل ډیرو ستونزو مشکلات وروسته یو هوکړه ته ورسېده دغه هوکړه ته رسېدل به ایران بل اقتصادي انزوانه وباسي بسم الله الرحمن الرحیم ښاغلی حجاب صاحب لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده شپاړس کاله کیږي چې چنې وهل کیږي په دې معنی چې ایران هیواد دی اټومي تاسیساتو مستقل او پریکنده پراخ گزارش او نظارت نړیوال ټولنې ته ورکړي بل خصوص هغو 15 قدرتمندو سیاسی او اقتصادي هیوادونو ته چې په نړۍ باندې سخت زیات قوي اغیز د سیاست او د اقتصاد له لحاظ لري زه فکر کوم چې د ایران به دا لومړنی په تاریخ کې لومړنی هغه اقتصادي او سیاسي ګام وي چې د هیواد په پرتله یې پرانیزي یعنی مخکې په دا مخکې له دې داسې ګامونه اوچت شوي نه وو او که اوچت شوي هم مذاکرات او سیاسي او اقتصادي چنې روانې وې دا چنې زه فکر کوم چې د اقتصاد د ایران د اقتصاد په اړه باندې نسبتا مهمې قوي او قوي ډیپلوماسي درلوده اما راځو اغیز په افغانستان او په سیمې باندې او په منځني خلیج هیوادونو باندې دا فکر کوم چې ډیر مثبت رول به ولري او ډیر مثبت کړنې به وي مثلا په دا معنی څه ډول مثبت ګوري د چین اقتصادي روابط به د ایران سره ښه سي د هند به د ایران سره ښه سي د افغانستان به هغه چارایی شي چې وکولی شي اقتصادي روابط او کړنې د ایران د هیواد سره لا په زیاتېدو سي ګوري کله چې بندیزونه اقتصادي او سیاسي په ایران باندې ولګیدل د کال 28 میلیارد ډالر ایران زیان کوي حال دا چې ایران ته هم صنعتي هیواد ویلی شو او هم تولیدي هیواد ویلی شو په دې معنی په موټر هم په خپله تولیدوي اسلحه هم په خپله تولیدوي حتی تر اټومي بټو یې ځان ورسوي تاسو ویلی چې افغانستان به په دې کې ګټه وکړي یو شمیر هغه اروپایي شرکتونه چې غوښتل د افغانستان په بیلابیلو پروژو کې پانګونه وکړي هغوی مستقیما د ایران له دغه هوکړلیک سره ډیر دلچسپي ښودلې او غواړي په ایران کې پانګونه وکړي خصوصا د نفتو په برخه کې څه فکر کوئ له کوم اړخه یې تاسې د افغانستان لپاره ګټه سنجوي ګورئ که چیرته د افغانستان په ګټه دا موضوع نه وای ډیرو سیاستوالو او اقتصادپوهانو به دا نه منلې حال دا چې شپاړس اوولس اتلس کاله کیږي چې دا تحریمونه او یا دغه بندیزونه په ایران باندې لګیدلي او سخته ناوړه پایلې درلودلې ما درته ویلی چې په خپلو خبرو کې چې د کال 28 میلیونه ډالره د نفتو او د ورته خامو موادو له لحاظه ایران اقتصاد ته زیان و که چیرته ایران دغه اقتصاد خپل کړی وای او دا تحریمونه ترې وضع شوي وای خامخا یې مثبتې او اساسي رڼا په افغانستان باندې راتلله ګوري د چین او د هند هیواد کولی شول چې آزادانه توګه په ایران کې سرمایه ګذاري وکړي دا لاره به یې کومه لار وه خو لارې د افغانستان له لحاظه ده د افغانستان په جغرافیا باندې تیریږي آ پایپ لاینونه آ ټي پي پروژې چې مثلا سره هوکړې ته رسېدلې دغه د نړیوالو تحریمو له لحاظه یا د نړیوالو بندیزو له لحاظه نه شوای کولی چې هیوادونو منځني ختیځ هیوادونو په آزادانه توګه دا خدمات ترسره کړي وای بندیزونه او خبره دا ده چې اوس څه معلومه ده چې آیا د افغانستان د وچې له مسیر نه دغه هیوادونه استفاده کوي که د بحر له لارې غواړي له ایران سره خپلې اړیکې راټینګې کړي ګوري که د افغانستان سیاسي او اقتصادي او همدارنګه جغرافیایي موقعیت وګورو په داسې یوه نقطه کې پروت ده چې د منځنۍ آسیا هیوادونو
کدی بهر لاری وی او کدی وچ لاری وی او کدی فضا لاری وی مجبور ده چې د افغانستان د تحریم او جغرافي نه تیر شي. فکر کوي آیا د مونږ غونډي او غونه صادق غونډي دي چې غواړي د سې کارونه باید دوی وکړي چې تر څو د هغه کې د افغانستان د اقتصادي رشد سبب سي، د افغانستان د اقتصادي پراختیا لامل سي؟ که پخوانو سیاسي شرایط اوس دې ته مجبوروي چې وشي، په څه معنی؟ هغه ډلې ټپلې چې په د افغانستان په سرحدونو کې رامنځته شولې، دغه یو ډیر لوی قوي سیاسي ګواښ د هیوادونو ته، ایران ته ګوره، په عراق کې جنگ ده، په سوریه کې جنگ ده، په لبنان کې جنگ ده، او په ځینو هغه هیوادونو کې چې ایران ته امرزه دي یا ورنږدې دي عملا جنگ روان ده. کله چې جنگ روان وي ګوري اقتصاد چرخ په صفر کې ضربه وي. وس ایران دې ته مجبور مکلف ده چې غاړه کېږدي تر څو چې د سیمې هیوادونو سره اقتصادي او سیاسي ثبات نږدې کړي او له دې عمله وکولی شي چې په سیمه کې ثبات رامنځته کړي، که نه وي خپل سیاسي او اقتصادي سیستم ته ډېره لویه ضربه ده. په دغه تړون باندې د سیمې یو شمېر هیوادونه یعنی راضی نه دي، فکر کوي د یو شمېر هیوادونو ناراضي کېدل به په دې وضعیت باندې کوم تاثیر ولري؟ زه فکر کوم چې د ځینو هیوادونو چې په دې تړون باندې راضي نه دي، هغه به د دوی شخصي نظر وي او یا هغه ګټې چې د دوی څخه سلبیږي اقتصادي او سیاسي، دې ته به هم یو څه ناڅه تاوان ورسوي. اما دلته منطقه مهمه ده. په منطقه کې اکثریت هیوادونه ګوري، تاجکستان ده، ازبکستان ده، قرغزستان ده، همدارنګ افغانستان ده، پاکستان ده، چین ده، روسیه ده، هند ده، د دغو هیوادونو اړیکې اقتصادي او سیاسي د ایران سره مهمې دي. دغه هیوادونه چې ما نوم درته واخیستی تاسو وګورئ چې ټولو د وزارت خارجه د لحاظه په خپلو ډیپلوماټیکو روابطو کې د دې 15 جمعیو قدرتونو چې ایران ورسره هوکړې ته رسېدلی ده نهایت خوشي ښودلې ده او له دې نه رضایت ښودلی ده، ویلي دي چې مثلا په دې کې به سیاسي او اقتصادي روابط نهایت زیات سي. ګورئ د چابهار د بندر یو مثال یې تاسو ته درکړم. د هند هیواد ویلي دي وی چې که چېرته دغه نړیوال تحریمونه او یا مثلا سیاسي موضوعات د ایران سره حل سي، موږ کولی شو چې 100 میلیونه ډالره د دې له لحاظه موږ پانګونه وکړو د چابهار په بندر باندې، چې د چابهار بندر کولی شي د ابریشم لاره مثلا پرانیزي او په لدین ځکه نه له هند چین ته کالي ولاړ سي، د چین نه هند ته راسي، د هند نه ایران ته ولاړ سي، د ایران افغانستان او پاکستان ته صادره وارد شي. د افغانستان په کورنیو چارو کې ډیری وخت ایران لاسوهنه کړي، یعنی منفي حرکتونه کړي. فکر کوي چې د امنیت له اړخه دا یو مثبت نظر ونه لري، له اقتصادي اړخه به څه فکر کوي، څونه مثبت نظر ولري؟ ګوري تاریخ ثابته کړله که د موږ گاونډي هیوادونه بالخصوص ایران او پاکستان د افغانستان په سیاسي او امنیتي چارو کې څومره چې لاس ووهي د هومره زیان کا 100% نه وي، 30-50% زیان خپل هیوادونو ته ده. ګوري د مثال په ډول د داعش ګرو ته راځم. که چیرته وغواړي پاکستان چې د داعش ګرو تقویت کړي، ایران ته خنډ ده، ایران دا نه غواړي او مجبور مکلف ده. دلته خو یوه د داعش ګرو نه ده، دلته بیلابیل ګرو دي. د یو شمېر ګروګانو تر شا خپره د ایران لاس هم لیدل سوی، بیلابیل خبرونه او راپورټونه خپاره سوي. یعنی توقع څونه کېدلی سي چې ایران د افغانستان په اړه یو نیک او صادق نظر ولري؟ ګوري لومړی خو نفوس ډیر مطرح ده. 10 کاله یا 15 کاله پخوا که په ایران کې مثلا د مثال په ډول درته ووایم چې 10 میلیونه. قدرمنو لیدونکو یو وقفه لرو، له یوې لنډې دمې وروسته. قدرمنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. په دغه خبرونه کې غواړو د 15 جمعیو هیوادونو او د ایران ترمنځ د شوي هوکړلیک په اړه بحث ولرو. په بحث کې راسره میلمه تاج محمد تلاش ده. تلاش صاحب، لکه څنګه چې دغه د هوکړلیک پسې سمدستي د دواړو هیوادونو د امریکا او د ایران ولسمشرانو څرګندونې درلودلې، بیا هم پوښتنه پاتې کېږي آیا دغه توافقنامه به د لاسلیک له نېټې سره سم د اجرا ورسی که دا به څوکه اجرا ته وغورځېږي؟ داسې ده لکه تیر تاریخ د ایران ته چې وګورو، هغه سیاسي روابط چې د 15 قدرتمندو هیوادونو سره لرل،
ګوري په دې موضوعاتو کې چې نهایت جدي شولې اتلس میاشتې دوام وکړو، اتلس میاشتې دوی چنې سره والی، سیاسي چنې سره والی او اقتصادي چنې، بلاخره چې دې هوکړې تر سره رسیدلې دي. اما دلته اوس زه فکر کوم چې دوه نظره هم رامنځته شوي دي. د ایران هیواد مجلس او پارلمان وایي چې دې ته باید په ډیر دقت او ځیر سره وکتل شي چې آیا داسې نه شي چې دوه تر درې، یعنی په اتلسو میاشتو کې دوی په دقت او ځیر سره د توافقنامې بندونو او متن ته نه دي کتلي. خو دلته بیا دوه نظره رامنځته شوي، یو هغه اپوزیسون چې په ایران کې شتون لري، یغو دا موضوع تقریبا ویلی دی چې دوه کاله به د امریکا هیوادونه یا هغه هیوادونه چې بر قدرت دي د ایران اټومي سیستم به ټول استعمال کړي، وبه یې څاري، کله چې ودلل چې کوم هغه ته هدف ته ونه رسیدل، سیاسي او اقتصادي هدف ته، دا به بیا لغوه شي، هماغه خبرې او ډنډوري به وي. یو نظر دا ده. او بل نظر دغه ده، هغه احصایه چې د ایران د خلکو ترمنځ تقریبا ترتیبه شوې ده او د دوی نظر غوښتل شوی ده، 92% د ایران عام وګړي په وسنی شرایطو د ایران او په منطقه کې چې روان دي د هوکړې ته سره رسیدلی دي چې دا توافق د امضا سي، 8% د دې خلاف نظر درلود چې هغه په اپوزیسیون او په ورته نورو موضوعاتو کې راځي. موضوع دلته دا ده چې د امریکا حکومت هم ویلي وي دغه هوکړه لیک به دوی خپل صنعت وړاندې کوي، که چېرته د هغې له خوا نه تایید نه سي، هغوی بیا رئیس جمهور یې ویلي وي دا یعنې د منلو وړ نه ده که د هغې له خوا نه رد سي، هغه کوم بندیزونه او کوم پروګرامونه چې خپله نړیواله ټولنه لري هغه ته به دوام ورکړي. زه فکر کوم چې جان کیری په دې موضوع کې ډېر کلیدي رول لري. هر قدم او هر پته چې دا موضوع د ایران سره پر مخ تللې ده، دا یې د خپلو سیاسیونو سره په کانګرس او په کانګرس مجلس کې شریکه کړې ده. هر حتی په هر قدم او هر ثانیه کې به هم خبر وي چې د ایران په سیاسي او اقتصادي ایدیالوژي کې څه تغیرات راغلي دي. دا فکر کوم چې د امریکا هیواد او جمع څلور هیوادونه نور څه دي، دا به له دې نه هیڅ لرې پاتې نه وي او حتی د هر ثانیه په بدلون سره به دوی خبر وي چې دا موضوع ډیره پخه شوې ده، ډیره اساسي شوې ده او دې مرحلې ته بعد لا اتلسو میاشتو را رسېدلې ده چې هوکړه لیک سره وکړي. زه فکر کوم که دا لغوه شي، اول خو د لغوه فکر کوم چې امکانات ډیر محدود او ډیر کم دي، ناممکنه ده. ولی سیاسي اړخ یې وګورو، د امریکا او د ایران په سیمه کې سوړ جنگ روان ده، د یمن نه یادونه کوي سو، افغانستان نه یادونه کوي سو، او په سیمه کې نور نزاکتونه هم چیسته ده. فکر نه کوي چې د سیمه د یو شمیر هغه هیوادونه چې په دې موضوع کې ناراضه سي د دې سبب بنسي چې دغه هوکړه بیرته غسی فسخه سي؟ ګوري دا بندیزونه خو اتلس کاله دوام وکړو، دا خو بس تاریخ نه لري. فکر کوي په اتلسو کلونو کې ایران په هغه پخوانی طاقت کې پاتې ده چې نور مقاومت وکړي؟ ګوري ایران یو صنعتي مملکت ده، یو تولیدي مملکت ده، خو صادرات او تجارت یې بند کړی ورته. اما ګوري جهان اوس دې ته غاړه کېښودله، ایران هم کې شو دلای، داسې نه ویم چې ایران په خپل اقتصادي او سیاسي موقف کې ولاړ وي او یا به جهان هم ولاړ وي، نه. دلته دواړو طرفو دواړو قطبو په موافقه سره ورسېدل چې دا ولاړتیا ستا په ګټه هم نه ده او دا دریز چې ما نړیوالو نیولای دا زما په ګټه هم نه ده، راځي چې یو توافق ته سره ورسېږو. که 50% ایران را مات شوای ده، امکان لري چې 50% څلو 15 قدرتونه نړیوال او سیاسي او اقتصادي قدرتونه هم رامات شي وي، په دې کې باید شک و نه غنو. ولی اتلس کاله دا مبارزه دوام وکړو، کله چې دواړه 50% رامات شي نو تبن یو هوکړې ته سره رسیږي. لځکه درته ویامه چې دغه د امکان نه لږ وتل خبره ده چې دومره تاریخي مسیر تای مراحل کړو او بل اخره یو هوکړې ته ونه رسیږو او هم ډیر ژر لمنځه ولاړ. فکر کوي چې رازو بیرته په خپل کور دننه په افغانستان کې، آیا ایران به د چابهار لار او د هند تجارتي سیستمونو او هغه اسانتیاوې چې افغانانو همیشه خیالونه لیدلي هغه سی امکانات به برابر کړي د افغانستان لپاره، تر څو په افغانستان کې تجارت او افغانستان وکوي سي د کراچۍ په بدیل د چابهار له بندر نه استفاده وکړي؟ فکر کوي ایران بدون صادق وي؟ شغله ایجاب لکه څرنګه چې اوس سیاسي نظام او منطقوي هوکړې د شانګهای ناستې
او ورته داسې نور اکثریت کانفرنسونه په منطقې او په سیمه کې تیر شوي دي، اوس هم گاونډیان د تروریزم، د بدامنی، د مواد مخدرونه او ورته نورو موضوعاتو نه سخت په تنګ دي. لکه څرنګه چې افغانستان په تنګ ده، د غومره حتی 45% ګواښ همسایه ګاونډیو مملکتونو ته ده. خو د مونږ ګاونډي مونږ سره همیش ستونزې پیدا کړي، خصوصا په اقتصادي برخه کې. هغه اقتصادي لارې چې مونږ د دوی له مسیر نه لرو، هغه همیشه د سیاسي د قدرت په توګه پر مونږ استعمال کړي. دا اوس مونږ د تازه میوو د صادراتو وخت ده. پاکستان حکومت چې په میاشتو د دوی سیمټ او نور مواد منځنۍ اسیا ته ځي، ستونزه نشته. مونږ د صادراتو وخت 3% خپله تعرفه لوړه کړې ده. ورباندې ډیره مهمه موضوع دا ده چې موږ باید خپل اقتصادي پالیسی چینج کړو. څوک باید چینج کړي؟ د افغانستان حکومت. آیا دا حکومت کې افغانستان اداره اوسنی اداره کې دا ظرفیت تاسو ګورئ؟ کنه وی مجبور مکلف چې پیدا یې کو، او کنه پیدا کیږي ډیر ساده ده. هغه څوک چې په قدرت کې دي، او هغه څوک چې په واک کې ناست او تکیه والی او په څه نه پوهیږي، باید زر تر زره لرې سي. همیشه ګوري، همیشه د مطبوعاتو، د موږ د تاسو، د سیاسیونو، د احزابو همیشه جارو بس په دې باندې وو چې کار باید اهل کار ته وسپارل شي، مسلکي سړی باید قدرت ته راشي، همدارنګه د افغانستان اقتصادي او سیاسي نظام باید د ثبات په خوا ولاړ شي. د افغانستان اقتصادي سیستم او اقتصادي سیاست او بهرنۍ سیاست څرنګه چې دنیا چینچوي، هر میاشت، هر غړی او هر هفته که چنچ نسی، زه فکر کوم چې بیا به هغه پروژه هیڅ کله عملی نشي. تر اوسه پورې د افغانستان حکومت بهرنۍ پالیسی نه لري، خپل بهرنۍ سیاست نه لري. نو دوی څنګه کولای شي چې د دغه سي زورورو گاونډیو سره د ځان په ګټه کار وکړي؟ کني لري باید پیدا یک بدیل بل نسته، هیڅ بدیل بل نه لرو. کتر وسم ګوره، دیار لسکاله د حامد کرزی حکومت بهترینه تجربه وه، هم په سیاست کې هم په اقتصاد کې. کنه مو وه، دا مو لوی زیان او لوی ضعف ده. ولی بعد لدی بل بدیل دی نه پیدا کولو نه بل چاره نشته. پیدا شي، ایجاد شي، رامنځته شي، پرمختګ وکړه، سیاسي بدلونونه او سیاسي کړنې باید رامنځته شي او پرمخ ولاړ شي. شریک کم په تیرو لسو کلونو کې د ایران د حکومت او د ایرانیانو لکړنو نه بیلابیل خاطرې لرو. راګرځو په اقتصادي سیستم باندې چې دوی په تیرو څو کلونو کې حتی نفتی او د سون توکي په افغانستان باندې بند کړل، ستونزې رامنځته کړې. د افغانستان حکومت کې دا ظرفیت نه و چې بدیل لاره ولري، او مشکلاتو هر څه چې دوی په وس کې و. فکر کوي اوس به دوی څونه صادقه سوي، سره له دې چې امریکا د دوی یو رقیب ده په نړۍ کې، هغه په افغانستان کې شتون ولري، او دوی به په صادقانه توګه هغه پروژې چې مشترکې پروژې دي په سیمه کې د افغانستان او د ایران او د نورو ګاونډیو هیوادونو، د دغه پروژو د تطبیق لپاره به دوی صادقانه کار وکړي. ځوانه په سیاست کې صداقت نشته. هیڅ صادق انسان په سیاست کې قدرت ته او واکمنۍ او پالیسی نشي تطبیقولی. سیاست اصلا صداقت نه مني. کوم صداقت نه د کومې زاویې نه باید خبرې وکړو؟ ګوري، صداقت نشته په سیاست کې. ډیر کم لرو په دغه موضوع راځم. موږ باید د خپلو علمیت، تیر تاریخ، تجربو او تیرو منفی اقتصادی سیاستونو نه باید بهترین پند واخلو. په لنډه توګه، ډیر کم وخت لرو، د ایران له اقتصادي انزوانه وتل په افغانستان باندې اغیز مثبت ګڼي او که منفي د اوسنی چارواکو په شتون کې؟ اوسنی چارواکي باید خپل ځان وخوځوي، تکړه یې کې سیاست او پالیسی باید مطلق تغییر کړي. ولی د دنیا او د سیاست او د منځنۍ هیوادونو پالیسی تغییر شوې ده او د تغییر په حالت کې ده. موږ هم باید تغییر پذیر اوسو. زه فکر کوم چې که د موږ نظام په وسنی حالت کې همدار رقم روان وي، شاید که ایران د قدرتمندو هیوادونو سره توافق هم وکړه، یوازې که چې افغانستان سیمه بالخصوص افغانستان اقتصادي وضعیت روغ سي، لا به پسې خراب سي. اما که سیاست تغییر کړو، پالیسی تغییر کو، اقتصادی سیاست، روابط او دا ټول ته تغییرات راولو، زه امکان لري چې ان شاء الله تعالی د افغانستان باندې سیاسي ثبات په خوا روان سي او اقتصادی ثبات به هم اېدی ترڅنګ پر مخ ولاړ سي. ډیر زیاته مننه کور مودان. قدرمنو لیدونکو، دا وزمک د نن ورځې خبرونه چې درته وړاندې سو، تر بل خبرونه مو په لوی او مهربانه الله سپارم. خاط او بریالي اوسئ. د الله پامان.